الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن یقل منہم انی الہ من دونہ فذلک نجزیہ جہنم کذلک نجزی الظالمین. بعض صوفیہ داغی بارکی دا موریدان دا خیال لے دا عقیدہ دا چې دا بزرگان یو خاص مرتبے ته ورسیږي نو بیا هغې نه عبادت ختم شي، دی بیا عبادت نه کوي، او بیا دا بزرگ خلک رابلی نو که دی داسې څه خبره کوي چې به ظاهر د شریعت خلاف وي نو خیر دی، لکه سبحانی ما اعظم شانی بایزید بستامی به ویل چې یاره ما د پاره پاکی دی او زما څومره لوی شان دی، یا لکه مثال په طور باندې منصور حلاج ویلو چې انا الحق زه حق یم. منصور حلاج په صفائی کې مولانا ظفر احمد صاحب یو کتاب لیکلی دی، صفائی ولا لیکلی ده او ولی الله یې ثابت کړی دی، خو د کتاب په دې اوله صفحه کې لیکلی دي چې منصور په مانځه ولاړو نو ویل چا ورته وویله چې ته چا لمونځ کوې ته خو ځان ته حق وایي چې زه الله یمه، نو وایي هغه ورته وویله چې یاره زما ظاهر زما باطن ته سجده کوي، ظاهری طور خو زه انسان یم که نه، نو زما ظاهر زما باطن ته سجده کوي ځکه باطنی طور زه بل څوک یم. او تانوی صاحب وایي وایي لکه څنګه چې دا ونې نه آواز راوته چې انی انا الله زه الله یمه، وایي دا آواز خو الله کړی خو د ونې نه راوته، دسې وایي د منصور نه دا آواز راوتو، خو دا خبرې غلطې دي. بس دا ګمراه صوفیه و، تانوی صاحب نه یادوم، تانوی صاحب لوی عالم و، د پر احمد صاحب لوی عالم و، خو دا مخکینی صوفیه دا ګمراه و چې دا قسمه خبرې د هغې نه ثابت دی چې بس غلطې خبرې کړې دي، او حساب یې د الله سره د الله له ورغلي دي، خو لیکن الله په دنیا کې دې څوک نه پیدا کوي چې دې درجې ته ورسېږي چې بیا د هغه د خپل حکومتو اعلان کوي، ځکه الله فرمایي چې ومن یقل منهم انی الہ من دونه، په دې کې چې چا مو ویلې چې یاره زه معبود یم سوا د الله نه فذلک نجزیه جهنم، دوی له موږ بدله د جهنم ورکو کذلک نجزی الظالمین، او دغه رنګ بدله د ظالمانو ده. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. قرآن کریم دا سینس کتاب نه دی، دا د ہدایت کتاب نه، خو د انسانانو د ہدایت د پاره او د انسانانو د رهنمایی د پاره کله کله الله د یو شیز د پیدا کېدو ذکر کوي د هغې د پاره جدیت عبرت واخلي. الله فرمایي دی سوچ په دې خبر نه کې چې ځمکه اسمانونه دا یو و، بیا الله وایي ما دا جدا کړه. مولانا آزاد لیکلی دی ذوال قرآن کی، مولانا لیکلی دی چې سینکڑوں صدیوں کی تحقیقات تجربات اور غور فکر کے بعد علماء طبیعیین فزکس والا جس نتیجے پر پہنچے ہے قرآن کریم نے پہلے اس حقیقت کو چند الفاظ میں ذکر کر دیا تھا چې دا هر څه یو ځای او الله بیا مدد جدا کړ. او مولانا ابوالکلام آزاد وایي چې را دا قرآن کریم خو وسړی د سینسی نظریاتو سره کوشش نه کوي چې پیټه کې، ځکه چې سبا له دغه سائنسي نظریه بدلیږي بغیر د تکلب نه، که د قرآن د آیت سره یو نظریه برابر شو نو برابر وایي کنی، مونږ کوشش به داسې نه کوو چې دا نظریه راخلو دا قرآن نه الو د نظریې سره پیټ کوو، سار له بغه نظریه غلطه ثابته شي نو بیا به خلک وایي قرآن ورانو. بیا مولانا آزاد وایي چې قرآن کا مقصود ان اشارات سے تخلیق عالم کی شرح و تحقیق نہیں، خدا کی قدرت و حکمت کی طرف انسان کو توجہ دلانا ہے. غرض دل تر دی خبر تشریح کول نه دی چې کنی دازمه که اسمان څنګه یو شانتی او څنګه جدا شو سمره وزن دی او گرمی سمره و پای کې او دیو بل سره پاسیله سمره دا نه وای، بلکې د انسان توجه دی خبر طرف تر غرضی چې دومره لوی ذات چې دومره لوی کائنات پیدا کړی دی د هغه عبادت پکار دی، هغه منل غواړي. وای دا ټول یو ځای وو نو دا بیا ما جدا کړل او ښکار مې کړل. سینس صرف دومره خبره کوي چې دا د الحاد دویم نوم دی په دې زمانه کې چې دا هر څه یو ځای وو، بیا یوه دماکه وشوه او دا دماکې په نتیجه کې دیو بل نه جدا شو او اتفاقا دې دا څیزونه جوړ شو. مونږ وایو چې نه اتفاقا نه دی شوی، دا دماکه هم اتفاقا نه دی شوی، بلکې دا د الہ العالمین په حکم باندې شوی وه او دا اتفاق نه و، بلکې دا د الله فیصله و چې دسې ته جوړو. بس دقه اختلاف دی ور سره د ملحدینو سره، نور خبره د قرآن کریم ده.
وجعلنا من الماء كل شيء حين. ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے میں اے اللہ رسول اذا رايتك توابت نفسي چکل تاوین مزړه مې خوشاله شي سترګې مې یخې شي انبئني عن كل شيء مال دې ټولې سيزونو خبر راکړه چې دا اول لسنه په اداري نبی علیہ السلام فرمایل خلق من الماء كل شيء خلق من الماء. اوس د اوبو نه څه مراد دی؟ نو یو قول دار چې د اوبو نه مراد هم دا اوبه دي کوم چې موږ ورته اوبه وایو، او دویم زاد المسیر وایي چې مراد د دې نه نطفه ده. نطفه معنا دا ده چې هر ژوندی سیز د اوبو نه پیدا کړی شوی دی. یو دویم ژوند د هر ژوندي په اوبو باندې ساتلی کېږي. چې کم شی هم ژوندی دی نو د هغې ژوند د اوبو د وجې نه بچي، د دې ژوندي د ژوند حفاظت د په اوبو باندې کېږي. او درم نمبر دا چې هر ژوندی شی د اوبو د نطفې نه پیدا کړی شوی دی. خو مطلب دا دی چې د دې ژوندي سیزونو په پیدا کېدو کې او د دې په ساتلو کې د اوبو بنیادي کردار دی. وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بهم، الله فرمایي چې ما د خل بد ازمکه باندې غرونه پیدا کړی دي چې دا په دې باندې ونه خوځيږي. مید ضیاء القرآن کې پیر کرم شاہ ازہری وی وی مید چې دی نو دا د ګډ وډ حرکت ته وی، ګډ وډ گردش. پہاڑوں کو سطح زمین پر جمع کر جس حرکت کا علاج کیا گیا ہے وہ اس کا ڈانواڈول ہونا اور ہچکولے کھانا ہے. اس سے زمین کی حرکت پر استدلال نہیں کیا جا، عدم حرکت پر استدلال نہیں کیا جا سکتا. مید اگا بے ترتیب حرکت تو وہی کمی دچی وائبریشن پہ سب وہ تو وہی دغ حرکت سی دے ددی دا مطلب نہ رہے جسم کا حرکت نہ کہ جسم کے چکم حرکت اللہ کا حرکت پہ کہ بے دگڑاشتے او دا بے ترتیب حرکت او دا خوزیدا او دا رپیدل چې کمی تو رپیدل د دې رپیدو د ختمېدو د پرب کې الله غرونه پیدا کړی دي. او پیجاجن و سبلن لاری ده بکی لعلکم یحتدون، چې خلق بی خپل منزل و پیجن خپل لار پیو پیجنی. و جعلن السماء سقف جلالو چت پیدا کړی ده محفوظ دیو ده دی. و شمس و القمر کلن فی، او دا نور و سپوگمی دا هر یو په خپل مدار کی گرزی. پلک پاسل کی دائرے تا وی مراتی نه مدار ده، دا سپوگمی مدار ده او دا نور مدار ده، او دا نور او سپوږمۍ دا د اسمانونو نه لاندې دي. الافلاک مجار النجوم والشمس والقمر وهي بين السماء والارض، دا د نور او د سپوږمۍ د ګرځېدو غ لارې دي، او دا لارې د ځمکې او د اسمان په دې منځ کې دي. ابن زید وای، امام قرطبی نقل کړی دي. او د پلاسیبو دا خبره غلطه ده چې هغې وایي چې دا نور او سپوږمۍ ستوري دا په دې اسمانونو کې کلک نښتی دي، کلک او د اسمان ګرځي نو موږ ته د دې ستورو یا د سپوږمۍ د نور دا ګرځې د معلومېږي. دا خبره غلطه ده. نور سپوږمۍ دا ټول چې څومره دي نو دا د اسمانونو نه لاندې دي او دوی ګرځي. د نور ځان له خپل قسم حرکت دی، د سپوږمۍ خپل حرکت دی. وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، زاد المسیر نقل کړی دي چې بعض خلکو به دا خبره کوله چې دا محمد چې دی صلی الله علیه وسلم دا به نه مري. او امام قرطبی نقل کړی دي چې د ځینو خلکو ویلا د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک کی چې ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون، چې موږ انتظار کوو بس دې مړ شي خبر به ختم شي. الله فرمایي ولی دا نور بدیو بجوندی همیشه د پاره سو کتمری ولی دیو بجوندی پاتې کی کل نفس ذائقه الموت، هر زنده سره چې دنه دا به د مرګ ذائقه سقی. و اذا رکاک الذين كفروا يتخذونك الا هزوا، بتا بس خاندي احاذ الذي يذكر الهتكم، دی وای وای داستا چې خدایان یادې په عیب باندې عیب یادې کنزلی وته کوي. نو نبی علیہ السلام وته کنزلی نه کولې، خدا خبره به کوله چې تاسو دا معبودان سن شي کولې، تاسو دا بوتان سن شي کولې، او دا خبره ده ته کتول کول چې پیر بابا سن شي کولې، شیخ عبد القادر جیلانی یې دا وې زموږ دغه ته باباګانو ته بزرګانو ته کنزلی کوي. خلق الانسان من عقل عجل، انسان پیدا شوی دی د جلتینا، د انسان د جلتینا د پیدا کېدو مطلب دا نه دی چې ګنې جلتی سماده وا او داغه ماده نه انسان جوړ شوی دی، بلکه معنی دار چې د انسان په طبیعت کې جلتی پرته ده. وکان الانسان عجولا، انسان چې د عجول له تندباز د جلتی گئی. او خزه وي هغه چرګه واغې به روزانه د سرو زر یوان ډاچې لول چې حلال کړه شیرا دا ټول انډی دی په یو ځای وباسه. دسې د انسان کوشش چې دار سماته په یو ځای باندې میلاو شي. الله فرمای او کل نفس ذائقه الموت، هر نفس ترقی ممین و ترقی الى العموم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو وی تب امری
په انسانانو کې په دنیا کې د یو بشر د پاره همیشواله نشته. نو بیا ورته فرمایي چې کل نفس ذائقه الموت، هر نفس ممري، هیڅوک ژوندی نه پاتې کېږي، باغ باندې مخامخه دا دغه راځي، دا پناه به پرې راځي. بیا چا ویلي دي چې را هور او غلمان چې دي او پرشتې چې دي، نو دیو باندې به مرګ نه راځي. خو صحیح خبره دا ده چې دا دیو باندې مم د لګ لحظې دپاره د یو منټ دپاره مرګ راشي، بیا به واپس ول الله ژوند ورکوي. او مرگ دے تو ویلے کے کہ چہ انسان دا وجود نہ روح راوزی، چہ انسان دا وجود نہ دا روح راوزی، دا روح پخپل بنی زان لے جسم دے، لطیب جسم دے، لطیب دی سیدا چہ کثافت پکے نشتے چہ مخامخ نو آغا طرف تسن پٹائی لکہ شیشے دا نو آغا طرف تخکاری، او کسی باغ جبل طرف پٹی کی، دا دا انسان پر طول وجود کی خور دے. لکہ سنگ ابن قیم سے بوئی لکہ سنگ چی عرق گلاب دا گلاب پا پانو کی دا عرق خور دے، دا د ګلاب د بچی دین دا د ګلاب په دې پانو کې خورې، د قرنګ دې انسان په وجود کې دارو خور دے. لو یعلم الذین کیولا لو یعلم الذین کفروا حین لا یکفون عن وجوههم النار، دا حال بدی شي چې د انسان لاسونه به تړلې شوی د مجرمانو، الله دې موږ ساتي. نو سړی چې سخته ګرمي راځي نو د خپل مخ بچ کی، لاس ونی سي بل سنی سي خوچا مخ بچ کی، نو دیو بدا خپل مخ نه دا غور نشی اړل، نو مخ به سوزی. الله فرمایا ولم ير اولم ير الذين سوچ نه کیا کسان کپرو چې کافر دي ان السماوات والارض در کان دارت قن چیز مکه اسمانو دا یوختو یو بل سره وکلکو، فبتقناهم ان دیو من جدا کړل، وجعلنا من الماء يوم پیدا کړل دوبون کل شی هر شی کل شی هر شی حی جون دے، افلا یؤمنون ادی ایمان نہ راوی، وجعلنا فی الارض رواسی من پیدا کړی دی په دې ځمکه کې غرونه، انت میده بهم چونه خوځي کې په دیوبانی، وجعلنا فی ها فجاجن من پیدا کړی دی په دې کې لاری، فجاجن سبلم لاری مضبوطی کلاو، لعلهم یهتدون نه پاره دی چې دیو په خپل مقصود کې جری خپل منزل ته به ورسی، وجعلنا السماء سبقا محفوظا پیدا کړم دی اسمان چت محفوظ، او هم ان آیاتها امور دون دیو د نه خود قدرت نه اعراض کوون کی دی، او هو الذی الله غزا ته خلق الليل والنهار پیدا کړی د شپه ورځ، او شمس او القمر نور اوس په مای کل فی فلکی یسبهون د هر په خپل دایره کی لامبو وهی، او ما جعلنا لبشر من کل من قبلک الخلد، او موږ دیگر ذولی د انسانانو د پرستانه مخکې همیشگی، اپا ام میتا ہے کہ تمڑ شی نپو هم الخالدن، ولی دیو با ہمیشہ ہی سو، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس والا سکون کے دا مرگ دے، ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ، و منگ عزمی تاسو لرا پا شر و پا خیر بانی دے امتحان دا پارا، عزمی تاسو پا خیر و پا شر، و الینا ترجعون، و ماتا بتاس واپس کرا شوی را، ازار آکا لدین کل چوینی تا آقا کسان کبرو چو کبر کرا دے، ای اتخیزونک اللہ حضوان، دیو بتا پسی خان دی، احادا لذی اذکر آلیہ تکم دیو ای دا آقا کستے چیز تاسو علیہ یادی، هم بی ذکر الرحمن هم کافرون، دیو دا ذکر دا رحمان نا انکار کون کی کپر کون کی، خلق الانسان من عجل، انسان پیدا کړی شوی دی جلتینا، سوریکم آیات زر زبوخم تاسو ته نخي د خپل قدرت بلا تستعجلون، جلتی مکوي، ويقولون وید متى هذا الوعد، کله بيد فیصلا، استبعاد و انکار دا ډیره بعید غنی دا خبر، ان کنتم صادقین، لو يعلم الذين كفروا کچر دی پوی شي کافر هین الا يكفون، کله چې نشي بندول ان وجوههم النار، خپل مخونو نور، لما سالوا العذاب او لما استعجلوا، جواب پټ پروت دی، دیو بجلتای باندې عذاب نه غوخته، ولا عن ظهورهم وهم لا ينصرون، بده سر امداد وکړه شي، بل تاتهم، بلکه د قیامت یا د جهنم برازي، د قیامت برازي ته بخت ته ناګهانه، فتبهتهم، نو پری بده دی حیران، فلا استطيعون ردها، دی وبطاقت نه لري د واپس کول، د دی ولا هم ينظرون، نو بده ته مهلت ورکړه شي، ولقد استهزئ برسل من قبلك، زجر دی په استهزاء د رسولانو باندې، او نبی صلی الله علیه وسلم ته الله تسلی ورکړي، ولقد استهزئ برسل من قبلك فامليت للذين كفروا ثم اخذتهم فكيف كان عقاب، سوره رعد کې الله فرمایي ما دی له مهلت ورکړ دی پیغمبرانو بس خندل، بس بیا میونی ول اوس اندازو لګ عذاب می څنګه وو، الله فرمایي ولقد استهزئ برسل من قبلك خندا شي یو پیغمبرانو بس ستانه مخ کې، فها قبل الذين سخروا منهم، نراغه پا کسانو بچ خندای کوله د دیونو ما کانو به یستازون، عذاب هغه چې دیو بچ خندل، دیو چې کوم عذاب بچ خندل پی راغه، هغه عذاب په دیو باندې راغه، قل من یکلؤکم من الرحمن، دا من الرحمن یی معنا ده من عذاب الرحمن، په تقدیر د مذاب باندې، نو معنا دا ده چې تاسو به د الله د عذاب نه څوک بچ، او یا دا من په معنا د بدل سره ده،
یعنی چې مې یکل حکم من الرحمن د الله په ځای مو تاسو بل څوک بچی د عذاب نه. الله خو د عذاب نه بچ کول کولی شي، که الله نه وي او تاسو بل څوک رابلې نو هغه تاسو د الله په ځای د عذاب نه بچ کولی شي، نه مشي بچ کولی. ام لهم آلهة تمنعهم من دوننا، دا بیان د مې یکل حکم دی په طریقه د استفهام انکاري باندې، یعنی ستاسو د الیحه ستاسو ساتنه کولی شي نو نه شي کولی، چرته هم نه شي کولی. لا یستطیعون نصر انفسهم ولا هم منا یسحبون، هغوی د خپل ځان خیال نشي ساتلی او نه زموږ تر طرف نه دوی سره څه مرګستیا وکړی شي. تاسو تماشا وکړئ که نه، د ابراهیم علیه الصلات وسلام واقع کې چې راځي چې دا بوتان ووهله په تبرګي باندې، نو چې یو سړی ځان خپل سر د تبرګي نه ګزار نه شي بچ کولی، د بل سړی سر به څه بچ کړي؟ او یا لکه مثال په طور باندې دا چې ځای په ځای باندې دا کوم چې د باباګانو تر کوم بکسونه دي نو هغې د تالا چیرې، ځکه چې هسې نه چې د بابا د روپۍ څوک پټې کړي، نو چې بابا دغه روپۍ نه شي ساتلی نو تالا به څه درکړي؟ دا د خلکو د حماقت دلیل دی. یسحبون، د دیو له زموږ د عذاب نه څوک پناهی نشي ورکولی، نو دا د هم ضمیر مشرکانو ته راجع دی. او یا دا چې د دیو سره څوک مرګستیا نشي کولی زموږ په مقابله کې، دا یې معنی ده. خجی قل من یکلوکم، وای چې څوک نگرانی کوي ستاسو باللیل والنهار د شپې او د ورځې، من الرحمن د الله د عذاب نه، بل هم عن ذکر ربهم معرضون، بلکې دیو د نصیحت د خپل رب نه اعراض کوونکي دي. ام لهم آلهة اشتیا دیو دپاره آلهة تمنعهم، چې وبساتي دیو لره من دوننا سوا زموږ نه، لا یستطیعون دغه آلهة خو امداد د خپل ځانونو نشي کولی، ولا هم منا یسحبون، نه به دیو سره زموږ د طرف نه مرګستیا وکړی شي. بل متعنا هؤلاء، نو دیو به نشي کوي که نه چې موږ ورسره مرګستیا ونه کړو، موږ ورسره مرګستیا وکړه بیا وایي چې موږ مارانو سړی مړ کړو، دسې خو نه وي که نه، دسې نشي کېد. بل متعنا هؤلاء وآباءهم، پیدا ورکړی و دیو ته د دیو پلرونو ته، حتی طوال علیهم العمر، نو په دیو باندې زمانه اوږده شوه. اولا يرون دیو نه ګوري، نه ناتی الارض، چې موږ راځو ځمکې ته، ننقصها، را تنګو دی لره، من اطرافها، د طرفونو نه، په هم الغالبون، ولې دیو به زورور شي؟ سو ځمکې ختم شوې، مکه پتح شوه، بحرین پتح شو، طائف پتح شو، فتوحات روان دي. د مشرکانو ځمکې کمې دي، د مسلمانانو حکومتو اوس یې کېدو پراخه کېدو. قل انما انذركم بالوحي، زيرو متا سول ر پوهی بانی، تو قران په ذریعہ باندې تاسو روم خا. ولا يمس لا يسمع ثم الدعاء اذا وا ينظرون، او ناوري کانا आवाजونه کلی چې دی ویرول کېږي. د دې کون نه مراد کافر دی، زدی کافر. زدی کافر مثال د دې سړی دی چې هغه کون دی، او د دې سړی کون دی چې خالص خلک چې د نغارو کون وته وي، هغه چرته وري؟ یو خو داسې دی چې دغه قوت سماعت کمزورې دی، شته خو کمزورې دی، یو کون دی، کون هغې ته چې هغه بیخي اورېدنه کوي. نو د کاپیرو مثال د کڼو دی. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك، که ورسېږ دی یو ټوټه د عذاب د رب ستانه، لیقولن یا ویلنا انا کنا ظالمین، موږ خو ظالمان. ونزع الموازین القسط لیوم القیامه، موازین دا د میزان جمع ده، یوه تله بهی که ډېرې بهی. نو جواب دا دی چې د هرې نوع د عمل خپل خپله تله ده، منځونه به په خپل تله باندې تللی کېږي، او روژې په خپل، او زکات په خپل، او ګناهونه به په خپل تله باندې تللی کېږي. او یا دا جمع به اعتبار د موزوناتو سره دوی تله یوه ده، خو لیکن ټول چیزونه به تللی کېږي، نیکۍ دي، او بدۍ دي، او فرض دي، سنت او مستحب او حرام او مکروه، د دې ډېرو موزوناتو به اعتبار سره ورته جمع ویل کېږي، تله یوه ده. ونزع الموازین القسط، نو دا لفظ د زواد محذوب دی چې ونزعول موازین زوات القسط، چې هغه تلی د انصاب تلی دی، خاوندانی د انصاب دی. او یا د القسط مفعول له دی، معنی دا ده چې ونزعول موازین، موږ به تلی کېدو د پاره د انصاب، دا تله به د انصاب د پاره موږ خو دی. کله کله ځینې سړي تله یې خو دی که نه، او کوي بې انصافي، په ناب تول کې کمی کوي. الله فرمایي زه چې کومه تله ږدم، نو دا د انصاب د پاره موږ خو دی. دا په قرآن کریم کې درې الفاظ ذکر شوی دي. د قرآن د پاره یو فرقان ذکر شوی دی، یو ضیا ذکر شوی دی، یو ذکر ذکر شوی دی. نو چې کله دلائل ذکر کېږي د فاره د حق او د باطل، چې دا حق دی او دا باطل، دلائل ذکر کېږي، نو بیا ورته فرقان وایي. او چې کله به کې ښکاره احکام او مسائل به ذکر کېږي، نو بیا ورته ضیا وایي، ضیا. او چې کله امثال او واقعات ذکر کېږي د پاره دې سړي زړه تسلی بیا مومي چې خیر دی، مخکلکم دا قرارونه کړي دي، او داسې عذابونه او نعمتونه راغلي دي، نو دې ته بیا ذکر وایي، دې ته بیا ذکر وایي.
قل انما انذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء اذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحه من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا انا كنا ظالمين مخو ظالمان ونضع الموازين القسط ليوم القيامه ام بكيد التلي ده انصاب ده قيامت ورز باني من بكيد التلي ده پار ده انصاب ورز ده قيامت باني فلا تظلم نفس شيئا ظلم بونك لا شيء بونه بس باني حس وان كان مثقال حبه من خردل نو كچرتي ده عمل ده داني برابر دا اوری دا دانے برابر اتینا بہانو اب مراڑو کدا نیکیو کبدی وکفا بنا حسبن پورے مونگ حساب کو ان کی ولقد اتینا موسی و ہارون الفرقان و ضیاء و ذکرا للمتقین ورکڑو موسی علیہ الصلوۃ والسلام تا فرقان او ضیاء او ذکر دا پار دا متقین او دا دروان صفاتن دا قران کریم ہم دی الذين عاقسان يخشون ربهم چیری کی دا خپل رن بالغیب پششا و هم من الساعۃ مشفقون او دی دی اخرت نئی ریدن کی یخشون ربهم بالغیب د دې بلغیب دو معنی دي یو دا چې دا خلک او د خپل رب نه یریږي بلغیب چې خپل رب نه دی لیدلې غایبانه او د تیری او دویمه معنی دا ده چې دیو د خپل رب نه یریږي غایبانه د خلکو مخې ته هم د الله نه یریږي او چې خلکو نه پټ شي بیا هم د الله نه یریږي یعنی کله خلکو مخې ته نو هم بزرگ دی او نیک دی او ښه سړی دی او چې پرس کدا د خلکو نه پټ شي او طرف ته شي بیا هم دا نیک او ښه سړی یعنی پټ او ښکارا دواړه د الله جل جلاله د یری نه دی داسې نه دی چې د خلکو مخې ته د ډېر نیک سړی او اسکار کوي او د یری خبرې کوي چې بیا پټ شي کله د خلکو نه غایب شي نو بیا ګینې د ګناهکارونه کوي وهذا ذکر مبارک دا برکتی ذکر دی انزلناه چې موږ نازل کړی دی فانتم له منکرون ولی تاسو د دین انکار کوئ سو ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل کده رشد معنی نبوت د من قبل نه مراد مخکې د موسی او د هارون علیه السلام نه معنی دا چې د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام نه مخکې ما نبوت ابراهیم علیه السلام له ور کړو او کده رشد نه مراد ایمانی د قبل نه مراد بیا بلوغ دی نو معنی دا ده چې ابراهیم علیه السلام ته موږ هدایت کړی وو مخکې د بلوغ نه مخکې هغه مسلمان وو داسې نه چې ګنې بالغ شو نو بیا مسلمان شو بلکې پیدایشي مسلمان وو اذ قال لابيه وقومه ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون تماثيل ده تمثال جمع ده چې دا پس مکه باندې ولاړی او د الله په مخلوق کې د مخلوق سره یو شان یې د انسان تصویر جوړ کړی دی او یې د زمری جوړ کړی دی یې د ګیدړ جوړ کړی خدای چې په خپل باړی باندې ولاړی یې د وړو نه جوړ کړی یې د شخاورو نه جوړ کړی یې د سیمنټو نه جوړ کړی خو ولاړی په خپل تنه باندې بل څه نه لګیدل لکه تصویر نه بلکې د په خپل بنیاد ولاړی پس زی باندې تفسیر کبیر ویلی دی او روح المانیم ویلی دی چې دیو د نیکانو خلکو تصویران جوړ کړی او بیا هغه له مجسمه جوړې کړې وي د نیکانو خلکو دا هغه ته بدی ولاړو عبادتونه به کول قوم خلکو ته ویل ویل ابراهیم زور اورې خو بشرانو د دې عبادت کوو نو موږ هم عبادت کوو ابراهیم علیه السلام ته چې به تاسو استاذ پلاران ټول به گمراهی باندې دینو قوم ته ویل چې غپ لګې کنه اصل دلیل سره شته نو هغه ورته ویل تاسو وګورئ د اسمانونو رب او د ځمکې رب هر څه نه دي پیدا کړی او د دې څه بیان کوون کې ما او ویل دا خبره ما یاد ساتي چې تاسو دې بوتانو ته چل جوړوم چې کله تاسو شاکون کې وګرځې دی نو تاسو به وای نه ګورئ زه پرې دم نه نو فجعلهم جزازا دی او تلو د اختر په ورځ باندې طریقه دی د اختر دی سیوا ازمګه مولانا صاحب دغه ویل مونږ به د پېښور کې یو ځای له ختم نه بولو کله چې موږ حفظ کوو چې ختم هم وکړو جوی د انواع او اقسام خوراکونه راوړو مونږ به مخې ته کېښودم د مختلف قسمه غوښې وي او دا چرګان او دا سو ویل مونږ به هغې ګیلاس کېښودو چې یو نوړی ته وکړو یو یو نوړی ته لا کړي او چا ته لا نه وکړي بدې کې ویل سمدستي نوکران راله ویسته رانه لوښې پورته کړه چې دا خو د برکت دپاره تاسو ته ښودي بیا مونږ له ویل ساده وریجې راوړو دا وخورې یو ځای نو دا چې دا شی چېرته کېدی د ابراهیم علیه السلام د دې قوم نه زده کړی د ابراهیم علیه السلام قوم به دا کار وکړو چې دیو به کله سحر د اختر ورځ و دیو به تلا په سیل باندې نو دا پولاونه او دا زردی او دا غوښې او دا الواګانې به پخې کړي نو دا به راوړو دا به دې بوتانو ته کېښودي د برکت دپاره چې دا دیو ته ګوري دا برکتي کېږي نو چې واپس به راغله نو دیو به وږي شوي به مو او خوراک به برکتي شوی نو دیو به وخوړو نو بس هغه یواده جو ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام جو واړه واړه کړه نو افسوس خو باندې خپل خدایانو ورغلی او باندې خپل خوراک به افسوس ورغلی ځکه دا توته نیمه پراته وکړه دی والی نو بس ویل دا کار چا کړی دی وای انه لمن الظالمین دا خو ظالم معلومیږي
اغا شاعر وی کنا خیرت کا نام جنون فڑ گیا جنون کا خیرت جو چاہے آپ کا حسن کرش مساس کرے. ابراہیم علیہ السلام تو ظالم ہوئی اوزان دے مسلحین ہوئی اوزان دے عدل والا ہوئی حالانکہ ظالمان خودی ہو. او ابراہیم علیہ السلام چی دا کارو کو جدا نور ٹوٹے ٹوٹے کرو دا تبر گئے دے دی مشر بغاڑ بانی کی خدو لعلہم الیہ یرجعون وی دا کار دے دی دا پارو کو جدا خلق دا ابراہیم علیہ السلام دے دین پا بارکی دا غد دعوت تو رجوع کی چی دا مات کما نو کی دے ہی زمان دے دین تا رجوع کی. او یادا چی دا لوی بوت دے دی دا پارا پری خدو چی دا لوی بوت دیو دے لوی بوت لورش چل تا ورشی نو تپوس به دیو کنه جواب نشه ورکوله دی بوچ خبري کوه خبري نشه کوله دی ته پته ولګي جبي زم دا کار روان دي. اغي و دول سمعنا پتن يذكرهم وي بای یو الکته په مونږ یو ځوان یو دی سوچ کوی کنه دی ټول ته پر خپل ځان پر خپل منځ کې به دي زرګونو لکونو خلکو ته یو ځوان و تاثیر ابراهيم کاري دو ځکه خبري د ځوانانو کوله زم دا لکان نو مسا سپدشته ځوانان په ګډر کم پاتې دي پر به کنه خبري هم دي چې نو کو بشان دي یختم دی جنو کو پشانتی بریخی نو دیتا بس رسا زوان ہوئی نو دیو ویلے یو الگ دے یس کو روحم زمونگ دا بوتان یادی چی ابراہیم ہوتا ہوئی اور بیس حکم ہوشو ویلے خلقو مخیل راو علی ابراہیم علیہ السلام دق وقتا چکل راو استا ویلے انت پعالتا حازا بی علیتینا قال بل فعلہ کبیرهم دا بلک بعلہ کبیرهم سمانا دا نو دی مانا خو چادا کری دا چی بل فعلہ پدی کوئی وقف دے چی دا کار بچا کھڑی خو کبیرهم هذا فاسألهم تپوس وکی دا دے انکانو ینتقون کی خبری کولیش او چا ویلی دی معنی دا دے چی بل فعلہ کبیرهم هذا دی مشر دا کار کھڑی دے وی دا دی الزام بطور مانی ہوتے ویلی چی دا مشر دے دینا تپوس وکی تو بدا کار کھڑی کنا خو دا دی بزی بانی غور خبرہ چی کم زمون استادان ترجمہ کی اڈیر مزیدار دا غدا دا دی آیت تا گو رہی بل فعلہو کبیروہم ہادا دا کار با دی مشر کڑی ان کانو ینتی قور کا خبری کولیش کدا مشر بود خبری کولیش خدا کار دا کڑی دی پا دی بانی خود دیون بویدش دا مشر بود خبری نشی کولی خود دنہ دے کر پا دی کسا پیش چیدگی نشتا ابراہیم علیہ السلام ویل کدا مشر خبری کولیش که خبری کولیش گرزیدے ممشی لاس من خوزا ولی شی تبوت بے مات کرے خبر پاتے شدہ خبر چھ حدیث کی راغ لی دی چھ ابراہیم علیہ السلام درے کسی بات کری دی او دا کذب مشہور مانا دروغ دی یو پکی دارا چھ بل پعلہو کبیرہم داغا حدیث ببارکی کسم خوب مانا دا تعریز سرم رازی تعریز چھ سڑا یو خبر کئی او اشارتن دی بلا خبر معلومی گی نو کیزا بیازی دی دروغ تنو یو ایدقی مانا دا واس مسئلہ دا چھ مکنو شوی دی نو پا دری زیونو کی سڑا زکر کولا شد دی ابن حجر حیسمین قل کردی پا سوایق المحرقه کی یو دا قرآن کریم دا آیات تفسیر که نو بیا بی زکر که دویم نمبر دا حدیث وزاحت که نو بیا بیم زکر که اس یہ حدیث کی رغل ہے دا حدیث تو وضاحت کہ خام خیب او درم نمبر چھتا پیقی مسئلہ بیان ہے پیقی مسئلہ لیکن مثال بطور بانی تا داوے چی را دا شراب و حد چی دے نو دا سلویخ کوڑی دے کاتیا کوڑی دے نو تاوے چی نبی علیہ السلام پلان کی صحابی لے سلویخ کوڑی ورکڑی وے دل دا بے خام خاص جی کر گزے گل دا مسئلہ بیان ہی کنا دا دی درون علاوات جو سڑا اسی تی واس موضوع جوڑا کڑی دا زو تی لیکن شیگان چی کم دینو بیزے لگیا دی بس صحابی کراو وسی یا رازینی چې دغه مخ مخالف دی بل سره لګیا نه دانه دی بګار نور په دې درې زګونو کې به ذکر کړي او مفتی شفیع صاحب لیکي چې قران او حدیث میں جو اس طرح کې الفاظ د کمی نه چې بظاهر بے ادبی معلومی کی د پیغمبر کنا کسی پیغمبر کے بارے میں آئے ہے اس کا ذکر بتولی تلاوت قرآن یا تعلیم قرآن یا روایت حدیث کے تو کیا جا سکتا ہے خود اپنے طرف سے کسی پیغمبر کی طرف منسوب کرنا بے ادبی ہے جو کسی کے لیے جائز نہیں. بس آغا وقتی بے ذکر گئے چکلے تر قرآن کریم تذکرہ کی گیا تھا احادیث و ابو خامہ خائی فقی مسئلہ دالتے بے ذکر گئے دا اقبل در میں بیہاشیا نخے جے لیکن حدیث کے راغلی دی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا قد موسیٰ علیہ السلام لے چکلے اسرائیل علیہ السلام راغی چی روح دا ناخل منا پی گزار کرو دوسی بے ذکر گئے چی گزار پی کرو خو بیلگر مولی سے بوچی خڑس سے او خڑس سے او دستر کے والا بار پر آوئیستا
اوس دا چې کوم دې ځان نه بي اضافه ده، دا قسم اضافه به څوک ځان نه کوي. نو دا صحیح توجیه دقه ده. نور هم څلور پنځه توجیهات موږ راوړي د مفسرین خو بعید، بس لنډه خبره دي سیده چې بل فعله کبیرهم هذا د مشر دا کار کړی. ان کانو ینتقون کدیو خبری کولی شي، که خبری کولی شي د مشر به دا کار کړی. نو هغې وویل چې پرجوی لان په قالو انکم انتم ظالمون، ځان دې پټ ویل چې موږ ظالمان یو. ها پټ ځان ته ظالمان ویلا. ثم نو کیسو علی رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ینتقون. ابراهیم وی ته خبرې دا خبرې نشي کولی، تو خبرې چې دا خبرې. نو قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. البدبخت چې نه پیدا درکې نو نقصان درکې، د ځان ته برګې نشي اړلې. تاسو چې کوم خوراک ودی خو دی توتن نډک شو هغه نشي بچ کولی. یره دیو را پاسې ول حرقوه وانصروا الهتکم، اے ول ویسې دی او د خپل خدایانو بدل واخلې. عجیب خبره ده. مونږ خو د دې ذات عبادت کوو چې زمونږ حفاظت کوي، مونږ د دې ذات عبادت کوو چې مونږ ساتي، او دیو دریچ خدایانو عبادت کوو چې دیو ساتله. نو دغه باندې بیا څنګه وایي چې ساتي؟ او یو قوم و هغه لګېدلی و د وړو نه ځان له بت جوړ کړی، د وړو نه وړه یخ کو دیو کنه، او بیا ته بت جوړ کړی و. یاره دغه پرې راغلی، بیا بیا چاته کې دغه راغل و دا قاد پرې راغلی، یاره ویل لاس ول واخ کو دو جوسته وخړو، بیا ول د خپې واخ کو دی جو خوړو، بیا دا سر جو چې وی خوړو جو اډیر غټ بوتو پورز سم بوسم بوتان دیو جوړ کړی کنه. دا دغه کې چې و دا مولا عمر په زمانه کې چوال وزول هغه دی چې وتا کاته سړی د سر نه مسمو ټوپې ولې دی چې دا څنګه چیزونه دی جوړ کړی. ویل یاره چې بس بدی کې جو هغه قات ختم شو. ویل چې سخ صحیح خدای مو ها په سخت کې بکار وګر شو تاسو ټول خوړو څنګه بکار بس دیو چل ولوګو خپل نه نه رکونی برد و سلام علی ابراهیم. موږ ویل وته ویلا چې یو را یخشه خو په سلامتی اش غره ډیر یخ نشي. دلته یو حدیث دی ابی ابن کعب نه نقل لې چې کله دی وتړو او ورته اچو ابراهيم عليه السلام نو جبريل عليه السلام راغه ول ما ده دي حاجت شته ول اما اليك فلا. ول ابراهيم جبريل عليه السلام وته ول چې پس ال ربك رب دني سوال وکا. ول هغه وته ول چې حسبي من سؤالي علمه بحالي، دا الله علم زما په حال باندې، دا الله علم پوره ده کنه به دې سره سوال کوما. ابن تيميه سه وای چې دا کلام چې ده نو په کلام باطل، دا باطل خبره ده. او خلاب ما ذكره الله وان ابراهيم الخليل وغيره من الانبياء من دعائهم الله ومسالتهم اياه وخلاب ما امر به عباد سؤالهم له صلاح الدنيا والاخره، چاغي د ویلي چې د دنیا او د اخرت د صلاح د بار به دعا کوي. لهذا دا روایت ټیک نه ده. او شیخ الباني سبو چې هاذا الحديث لا اصل له په سلسله زعيبه کې باول جل کې به بحث کړه ده چې دې کوم نه دې روایت له اصل نشته ده. د دعا د ټولنا د په اهمیت باندې پیغمبران پویو. او هغه خبرم بیا اصل نه ما تاسو ته ویلی ده چې جبريل علیه السلام ته وی ویل چې ته پخپله راغلی که الله را لېږلی وي، هغل چې پخپله راغلی من چې بیا د مې ضرورت نشته. نو پرښتې بغیر د الله د اجازت نه دنیا ته نشي راکوزېدی. وتالله زما د قسم اله عقیدنه اسنامکم زه به چل جوړ کړم ستاسو بتانو ته مدان بعدان تولو مدبرین، پس د هغې نه تاسو وګرځئ شا کوونکي. فجعلهم جزازا نو پس کړه دیو ټوټي ټوټي الا کبیر لهم سوا دا مشر د دیو لعلهم الیه یرجون، د دې لپاره چې دیو دې تر وګرځي. قالوا من فعل هذا بآلهتنا، دا کار زموږ د الیه سره چا کړی دی. انه لمن الظالمین، بشک دا ډېر غټ ظالم دی. موږ یې د خدایانو نه خلاص کړو او نارې پاتې کړو. قالوا سمعنا پتن موږ اورېدلې دی یوزان یذکرهم چې ادی خلق یو. قالوا له یذکرهم چې ادی زموږ د بوتان یو. قالوا له ابراهیم، خلق وته ابراهیم وای. قالوا فاتوا به علی عیون الناس رای وته خلق من هلال علهم یشهدون، کې دې شي چې دیو به گواشي، کې دې شي چې دا خلق د گواہی د سزا ته حاضر شي. سزا به ورکو کنه نو حاضر بشي. قالوا انت فعلت هذا بآلهتنا يا ابراهيم، دا کار تازه مو ته خدای نو څکړه ابراهيم. قال بل فعله كبيرهم هذا فسلهم ان كانوا ينطقون، دا دې مشر کړه دې ته پوښتې وکي کی خبرې کولې شي. پر جوړو اعلان پوسې دی واپس شو خپل ځاننو ته. او سوچ وکو چې من لا يرد عن راسه الفاس كيف يرد عن عبده الباس، چې کم سړی کم بت د خپل سر نه تبرګې نه شي واپس کولی نو هغه به د خپل بندنه او د خپل عبادت کوونکي نه سزا سه پورته کړي او څنګ به وساتي. ثم نو کیسو علی رؤوسهم، بیا سرکوزو شو په خپلو سرونو باندې. ویل چې لقد علمت ما هؤلاء ینتقون، ته خبرې چې ابراهیم دی خبرې نه شي کولی.
قالا بتعبدون من دون الله يتاسو عبادت کوي سوا د الله نه ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم چې نه پیدا درکې تاسو ته هیڅ شی نه ضرر درکې او فل لكم تباشي بیزار مز تاسو نه ولما تعبدون غ تاسو عبادت کوي من دون الله سوا د الله نه فلا تعقلون تاسو پويګي نه قالوا دي ويل حرقوه وسيزيد لرون سرو الهتكم بدل واخلي دخل خدائن كنتم فاعلين كذا كار كون کی قلنا يا نار كوني بردا غوتل چه ور يخشو سلام على ابراهيم برابر حال ولا شب ابراهيم باني وارادو به كيدن ديو چلو کو داغ دسو زولو فجعلناهم الاخسرين وغرزوا المنبيو تاوانيان ونجيناه خلاصم کو دی اولو تل اسلام الى الارض التي عظم كتاب باركنا فيها چباغي برکته چله مونږ ل العالمين د فارد مخلوقات شيخ محمد يو منکر حديث مون ته پیدا شوی دی بده کراچي کی او دا خبر پرویزم لیکلی د خواغه دا خبره کوي او د قران د خپل تفسیر کوي د حدیث نه مني اغه وي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله و اذا مسجد الاقصى نه مراد کې بیت المقدس نه برکت چرته خو د ټول چاپیر کافر اوسيږي و اذا دین مراد مدینه ده اغه صرف قران مني حدیث نه مني کنه نو دی آیت ته وګورئ کنه چې ونجیناه ولوتا الى الارض الذي باركنا فيها للعالمين دل دخلوت علیہ السلام و ابراہیم علیہ السلام کو مدینہ د ہجرت نه کړ دی خو شام ته ہجرت کړ الله او د برکت ویلی دی نو د چې په قران کریم آیت یاد ساتي په دلیل کې چې بیا ورته وایي چې یو بیان یو بیان شان مفتیانو له خلک بوزي کنه او حالت کې ورته تیاری کړ یو راځي راوې شو کوي یو غریب چې مفتی د حاضر نه پاسي چې سپین کړای نو دغه مناظره خو نه دی خو هغه منی نه حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم په تور حجت منی نه کنه اغه وای و اسماعیل علیہ السلام هم بنی اسرائیل کې دا وای مونږ ټول بنی نبی علیہ السلام هم بنی اسرائیل کې راغله بنی اسماعیل به کوي نشته نو ناشنا ناشنا خبرې کوي او وهبنا له اسحاق او بخله موږ ته مونږ اسحاق علیہ السلام او یعقوب یعقوب علیہ السلام نافلتن وسه انعام نفل زیاتی زوی خپلو او د بس زیاتی انعام شو او کلن جعلنا صالحین او د مونږ ټول ګرځول یو نیک بخته وجعلناهم ائمه او ګرځول موږ د مشران يهدون بامرنا چې خلکو ته رهنمایي کول زموږ په حکم باندې او وحینا الیهم پیل الخيرات او موږ د حکم کړهو د خو کارونو د نیکو د خو خصلتونو اقامه صلات او د منځ د قائمولو وکانو لنا عابدین او دا ټول زموږ عبادت کوونکي وو ولوتن اولود علی صلات و سلام اتینا حکم و علم موږ ته ورکړی وا پیغمبري او فویا ونجیناه من القريه التي هم خلاص کړو دا کلینه كانت تعمل الخبائث چې هغه به کوله ګنده وسخا کارونه انهم كانوا قوم سوء فاسقين دا یو قوم بد فاسقان وادخلناه برحمتنا داخل کړم په خپل رحمت کې انه من الصالحين دې نه كانوا پړل کې وو ونوحن او نوح علیہ السلام لگر آیت کہ ازنا دا من قبل چې دی نو مخیا غم آواز کړه او پس تجبنا له دا غ دعا من قبول کړه فنه جینا او خلاص هم کو دی او اهله د اهل من الكرب العظیم دلوی مصیبتنا ونصرناه من القوم الذين او بدلا و غستمو د دا غ قوم نا کذبوا بیاات نه چې تکجر کړه زم د آیتونو انهم كانوا قوم سو ان دا ډیر بد قوم او پاک نقنا او مجمعین دا ټول منګړو پړل و داوود او سلیمان اذ يحكمان بالحرث اذ نپشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ده حضرت داود علیہ الصلوۃ والسلام و سلیمان علیہ السلام یہ واقعہ ذکر کیگی داود علیہ الصلوۃ والسلام بادشاہ ہم دے او پیغمبر ہم دے داود علیہ الصلوۃ والسلام پر زمانہ کی یہ واقعہ رغلی وا اغه واقعہ داوا روح المانی نقل کڑی دی چیرا یو سڑاو دا گڑی بیزی وے د شپې د بل سړی پټی ته ورغوختی وي نو پس ویل پا خوړلی وو دیو د داود علیه السلام خواله پیسلې له راله چې پیسله وشوه دیو راووتل نو سلیمان علیه السلام بار ولاړو ویل زما پلار ستاسو په منځ کې څنګه پیسله وکړه نو داود علیه السلام پیسله داسې کړې وه چې کله یې دغه فصل اندازه ولګوله مثلا فصل چې ونه د یولک روپو او د دګړو بیزو قیمته چې ولګو نو هغې قیمت هم یولک روپۍ وي نو داود علیہ الصلوۃ والسلام ولګه دو خپل اجتهاد باندې وਹੀ نه وا په خپل اجتهاد باندې فیصله جوړ کړه چې یو لک روپۍ نقصان دی ورکړه خدا په دا ګډي بيزي دی یو لک روپۍ دا پټي مالک لورګه او تزه سليمان علیہ السلام چې دا خبر واورېدن وی ویلا چې غیر هذا ارفق بالجانبين کله دې وځي باندې بلې فیصله ونه هغه کې بدوانو خلکو ته پیدا وې اب څه وې ایوب
داود علیہ السلام دا خبر واورې دا راوی غوښتو ویل ته سکه ویل هغه ته وویل چې زما فیصله خدا به وې که ما کولې چې دا ګډې بیزې به ما د پټي مالک ته حواله کړې وای چې د دې نه ته شوده خورا او د دې نه وړۍ ته اخلا اذان له استعمالوه ځکه ستا خو ټول چې دی نو بندوبست به دې پټي باندې وو کنه او دا پټی به ما د دې پټي د مالک ته حواله کړی وای چې دا فصل به کې وکړي بیا نو ظاهره خبره چې کال بعد به کېږي چې بل موسم راشي وبه کری او دا فصل به ساتي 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 دې دوران کې به د پټي مالک بیغمه چې د ګډو بیزونه خپل فواید خوري چې کله دا فصل دې ځای ته ورسې لکه څنګه چې وس وو دې خوړلی دی نو هغه پټي مالک به هغه پټی وبس خپلوالي او د ګډو بیزو مالک ته به خپلې ګډې بیزې میلاو شي. نو اکثر علما وایي چې دلته کې دا فیصلې چې کړې وې نو داود علیہ السلام دا پیسلم په خپل اجتهاد باندې کړی و او سلیمان علیہ السلام دا پیسلم په اجتهاد باندې کړی و خو په دې پیسله کې د سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام په پیسله کې خیر ډیر او په نسبت د داود علیہ السلام د پیسلې باندې. روح المانی والے لیکلی دي چې مجتهد کله په اجتهاد کې خطا شي نو د دین دا نه معلومیږي چې دا مجتهد نه دی بس یو مجتهد کې به خطا شي. او بیا ویلی دي چې کله مسله اجتهادي نو په دې کې دواړه طرف ته حق امي او یو طرف ته حق دي دواړه طرف ته حق نشي دی چې کم طرف د مجتهد فیصله وکړه نو کم خطا شوی دی نو باقي یو اجر دی او چې کم رسا دی باقي دوه اجر دي. نو په دې اعتبار سره دواړه حق دي ځکه چې ثواب ملاویږي ثواب په حق باندې ملاویږي خو خطا یو طرف ده په کم کې چې یو اجر دی نو په دې طرف کې خطا او ثواب په دې بل کې اجتهادي مسله کې حق او باطل نه وي بدی کې خطا او ثواب خو لیکن حق او باطل بګی نه وي. او چې پیغمبرانو باندې اجتهادي خطا کې راتلی شي نو دغه رنګ یې په عامو مجتهدینو باندې خامخا راتلی شي. بله مسله دې دا معلومه شوه چې الادب لا یمنع ان اظهار الحق چې که پرس کې یو ځای کې یو مسله راشي که نه نو د ادب د وجې نه په کار دا نه دی سړی حق اظهار پرېږدي. دلته خو د ادب تقاضا دا وه چې ایسته سلیمان علیه السلام خاموش پاتې شوی وی خو لیکن هلته کې د فایده به دده په فیصله کې نو دا ستا هغه خپله خبره وکړه. نو ادب دې تا منی نه کې د دې نه چې ته حق کاره کې د دې نه دې منی نشي. بله دا ده چې د دې نه دا معلومه شوه چې د بادشاه قصه چا ته کول د فیصلې دا غیبت نه دی ځکه دې دواړو کسانو بار سلیمان علیه السلام ته قصه وکړه ستا پلار موږ له فیصلې دې وکړه نو هغه د دې مسلې د ښکاره کولو د پاره دا غیبت نه دی. بله مسلې دا معلومه شوه چې د اصلاح خلافت د امور و اصلاح په خلکو باندې واجب ده په کار ده چې په دې کې خلک دغه ورکې مشورې ورکي. بله مسله پېښې دا ده پکې چې یو دغه دی څاروی دی یا دوه دی یا ډیر دی یا لږ دی او دوی ولګي د چا فصل ضایع کړي نو تاوان به په چا باندې. نو د امام شافعي مالک احمد مذهب دا دی چې که فرض کا دا څاروی د شپې راوتي او د چا فصل یې خوړل نو تاوان به د دې سارو مالک ورکی او که د ورځې چرته کې د سارویو ساروی لګېدلې د چا فصلې خوړل نو تاوان به بیا د سارو د مالک نه اخلي. وجه دا ده چې د ورځې به د پټي مالک خپل پټی ساتي او د شپې به د سارو مالک خپل ساروی ساتي. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نه دواړو صورتونو کې به تاوان نشته په ځناور به تاسو تاوان نه اجماع او جرحه جبار نه استدلال کړی دی لیکن ائمه ثلاثه استدلال کړي د برره ابن عازب رضی الله عنه د حدیث نه چې هغه وای چې سساریو او هغه یو پټی د ورغوختي وو نبی علیہ السلام په سلو کې چې الا ان علی اهل الهوایت حفظها بالنهار وانما افسدته المواشي بالليل فوزام من اهلها. دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاره په سلو کړي دا چې د شپې با د پټی د ورځې با د پټی مالک خپل پټی ساتي او د شپې با دغه چې دانو د ګړو بيزو مالک خپل ګړي بيزي ساتي. مجتهد نه ختم کېدې شي ثواب هم ته کېدې شي دارت لشي او کوم مسله چې اجتهادي نه پاکي حق یو طرف ته ولیکن په اجتهادي مسله کې بل طرف ته موږ باطل نه وای بلکې هغه ته بسوایو هغه یو ته بسواب وای بل ته بخطا وایو چې کوم اجتهادي مسلې دي ګنا پرعي مسلې دي نه پاکي حق او باطل نه پاکي یو ثوابي او بل بکې خطائی دی مطلب شو. داود علیہ الصلوۃ والسلام امام قرطبی نقل کړی دی اسرائیلی روایت چې د شپې به داود علیہ السلام راوتو د خلکو نه به تپوس کو خپل هیئت او شکل به بدل کړو
او تپوس به ته کو چې زه څنګه سړی یم، یعنی داود څنګه سړی دی. نو دې شپې ګرځېدو یو شپه ورته وایي یو دغه وویله دی فرشته راغلی و انساني شکل کې وی چې داود څنګه سړی دی، ویل ښه سړی دی خو لیکن هغه د بیت المال نه تنخواه اخلي. د بیت المال نه تنخواه اخیستل څه ګناه نه وه، خو ښه دا دی چې بیت المال نه سړی تنخواه وانه اخلي. نو هغه ولګېد والله ته دعا وکړه چې الله ما ته سفن راوخې چې زه د بیت المال نه دا تنخواه هم نه اخلم. نو الله دا په لاس کې دا وسپنه نرمه کړه او بیا ورته د زغرو چل وښو چې دا به زغرې جوړوي د جهاد کې د استعمال لپاره، چیرې د وسپنې ګزار د دې تورې ګزار رامنېږي. او چې تسبیحات به ویل نو تسبیحاتو کې به خواه شاته مارغان هم راغلي ورسره بنازو او د مارغانو به مسته تسبیحات ویله، غرونو به مسته تسبیحات ویله. دلته کې دغه وایي نه دغه سړی سر سید دا تاسو به اوس وایي چې سب به مخې بدي شي. یو ځای کې لیکلي چې دینه مراد گونج دی، گونج چې دا سړی سوی او دا غر وته واپس دغه انګی راځي. دا تی مراد دا مطلب نه دی چې اوس لکه توتیم دغه وایي کلمه وایي او خاروم کلمه وایي. دا دومره بدبخته وو. پرویز دی کلی پرویز سر سید پرویز دا دومره بدبخته دی چې دا خاروخ به د خلکو به د کورونو کې دا خبرې زده کړي، توتی زده کړي خبرې کوي. نو ته دا به دی نه منکرې چېره د نیچر خلاف کار نه کېږي. پرویز هم دا قسمه خبرې کوي، دغه نه سخت مرعوبه دی. نو دا به د کورونو کې چې توتیان نینولي دو دا خبرې نه زده کوي چې خلک به د کمې خبرې زده کوي کوي. دا اصل کې د الله په قدرت باندې دی، ایمان پوخ نه دی ګنې دا ګډې وړي به نه ویلې. سلیمان علیه الصلاۃ والسلام یو ځل د اسونو معاینې لوتی و او دا معاینه کې لیټ شو، ناوخته شو، د مازیګر مونځ قضا شو. الله ته سوال وکړو چې الله دې اسونو ته ممه محتاجه کوه. الله جل جلاله له هوا تابع کړه، تیزه هوا چې دغه په حکم باندې به ګرځېده او هغه به چې کوم دی نو باقی ده. سهار به د شپږو میاشتو موږ مزل کوو، ماښام به د یو میاشت مزل به سهاري کوو او یو میاشت مزل به مازیګر کوو. دې هوا بتله چې حکم به وته کوو تخ به د سلیمان علیه السلام واغسته به دې وځنه بل ځای ته وړو. خبر باندې ورسېدی و نوح نه نوح علیه السلام ازنادا من قبل فاستجبنا له فنجیناه اهله من الکرب العظیم و نصرناهم دغه بدله واغسته من القوم الذین کذبوا بآیاتنا. دا قوم چې تکذیب کړه زموږ د آیتونو انهم کانوا قوم سوء دا بد قوم پاغرقناهم اجمعین دا ټول هم ډوب کړل. و داوود او سلیمان او داوود او سلیمان علیه السلام یې حکومان په هر څه چې کله دوی فیصله کوله د فصل په باره کې نه پشت په غنم القوم د شپې په کې سرېدلی وګړې بيزي د قوم و کنا لحکمهم شاهدین موږ دغه د حکم ته حاضرو. په فهم نه سلیمان د دې مسلې پوی اور کړو سلیمان علیه السلام ته. نو ولی داود علیہ السلام نه پویدو سو الله وینا و کلن آتینا حکما و علما دی ټول تم ور کړی و پیغمبري و پویا و سخرنا ما داود الجبال او د مسخر کړی مو د داود علیہ السلام سره غرونه یسبه نه چې پاکی به بیان ول او تویر او مرغان وبم پاکی بیان ول او د مستا به کړی و کنا فاعلین دا کار اصل کې مونږ کوون کې ولمنا صنعت لبوس او خوله و تم مونږ جوړول د زغرو لکم ستاو د پاره لتحسنکم چې وسات تاسو من باسکم ستاسو د جنگ نه په هل انتم شاکرون تاسو یې شکر ایستون کې. ولی سلیمان الریحا او مسخر کړی مو د سلیمان علیه السلام سر هوا عاصفتن تیزه و تجری بی امره چې تل به حکم دغه باندې ل الارض التي اغزمه کی تبارک نه پیه چې موږ برکت اچلا و کنا بكل شيء عالمین موږ به هر څه باندې فویو. و من الشیاطین او زینه د شیطانانو من هغه دی غوسون له چې غوفی والی دغه د پاره و یعملون عملا دون ذلك و نور عملون کول دغه په حکم باندې و کنا لهم حافظین موږ دغه ساتون کیو. دا شیطانان دغه په کنټرول کې مونږ ساتون کیو. دا کنټرول ول الله ور کړی وو. درې شیطانانو په باره کې راځي کنه چې شیطانان ځینې هغه جیل کړیو، جیل ته اچیلیو، ځینې ول په سمندر کې بغوپی والی لکه څنګه چې دلته رااله. درې شیطانانو د جیلونو واقع مختلفې دي. ځینې په مختلف لوغ کې وي بند کړیو. یو ځل ویل چې کار شوی وو چې یو سړی و پسې په دغه کې په دریاب کې یو منګی بیا موندو چې هغه باندې پیچي سر بنو جو هغه دا سر دا چوړی را کولا وړی جو چې سره دې درې کو جو د دې نه سلوګیا راوتو هغې نه یو شی جوړ شو. ویل چې ته څوک یې؟ ویل زه پیریم. ویل چې ښه څنګه چللی؟ ویل چې تا وژنم. دې سړي ته ویل چې ما ولې وژنې؟ ویل چې زه تا ځکه وژنم چې زه سلیمان علیه السلام بند کړی وم په دې منګی کې. دومره دومره زمانه مې وشوه جیل کړی وو. څه دوره وایو چې دومره کلونه ما وویل چې که چا زه وایستم نو دومره انعام ولا ورکوم. هغه مدتیره شو چا را ونه ایستم.
بیا میول چې دومره مده می بس نور ویل سکلونه ویل چې دوی کی چاره وسته مونږ ایس وطن مې خو بس صرف زبط کرا وځو باقي کې چاره ونه استم ول درم ځل میول چې وس چاره وسته نو وځنه مې وځنه مې بیا وته ول چې ته پیره ویل جو ول چې شرط به چې بده منګي کیو ول چې زنه ونه ول چې ته دې منګي دې ځل نه وځه ځان اندازه ول کوم چې بده منګي کی راځي بس بیا مې مړک اجی ولتا نہ ہوتے جستے بھی اثر بند کو جستے سی دورا جو اسے گھر سے اللہ والا کی دیش سا جائب غریب دا تفسیرون نے لکھی و ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین ایوب علیہ الصلوۃ والسلام مبارکی قران و حدیث ددا دا یقینی تاریخ نہ خاموش تشیدا بکم دور کی دیر شوی دے وهب ابن منبه ویلی دی چ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام دا حضرت اسحاق یو زوی دی عیسو دا دغه په نسل کې تیر شوی دی یسعیا یو پیغمبر دی 800 قبل مسیح کې تیر شوی دی او حزقیل 600 قبل مسیح کې تیر شوی دی د دوانو تذکرہ چې تورات کې کیږي نو پاره کې ورسره دا ایوب علیہ السلام تذکرہ شته نو معلومیږي دا چې دا د 800 سال قبل مسیح نه مخکې چرته تیر شوی دی عیسی علیہ السلام نه 900 کال نه مخکې نه 900 یا 950 یا 1000 سال مخکې تیر شوی دی په سوره انبیاء کې دلته او سوره انعام کې تذکرہ راغلی دا خو څنګه قسم بیان چې کیږي نو د بیان نه سیاق او سبق نه معلومیږي چې دا د بنی اسرائیل کې پیغمبرو د ویلې دی چې الله ماته تکلیف رسیدلې ده او ته ارحم الراحمین نو سوال له پیدا کیږي چې پیغمبر خو ډیر زیات د غي د صبرناک نو د شکایت وکړو د الله د فیصلې او شکایت نه دی کړی بلکې الله ته خپل عاجزي ښکاره کړی دی چې الله ته ارحم الراحمین ماته تکلیف رسیدلې ده او ابن قیم سه ویل دي چې دا دعا نه ده چې انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین و چې دا وزل یو سړی وای کنه دا مجربه ده الله سړی له صحت ورکړي تکلیف سے بیماری بھی راشی کنا دا دعا بزن بنی ہوئی دا تجربی خبر را دیشی دا اللہ صحت من کئی او اگر خبر رکم چیزین خلق کئی چا ایوب علیہ السلام روز تا بے پیوزے کی بیا ہوئیو چا وجود کی چینجی شوی نو دا خبر غلط را پیغمبر منی اللہ دیسی بیماری نرا ولی چا داگی دا وجی نا خلق دا غن نپرتو کی و اسماعیل و ادریس و زلکف زلکفل علامہ ابن کثیر فرمائی چی د ذوالکفل الله ذکر کړی د نور انبیاو سره نو معلومی گیدا چې دا نبی دی او چا ویلی دی چې دا نبی نه دی اسې نیک سړی تیر شوی دی ابن جریر طبری خو پکې توقف کړی دغه و چې رسنه شو ویلی چې پیغمبر دی که پیغمبرو نه دی چا ویلی دی چې دا د ایوب علیه السلام یو زوی و دغه بشر نوم و دا دغه زوی دی ذوالکفل ویلی کېږي وعده پوره کوونکی ته کما خبر چې بده کې ډیره زیاته دغه دا قرین قیاس ته نوغه دار چې ذوالکفل د حزقیل علی السلام لقب ده او دا الله جل جلاله په زمانه کې را لګلې وو چې په کوم وخت بنی اسرائیل د بخت نصر استلی وو دغه نه د حرم د بیت المقدس نه او د غلامۍ ژوند تیر وو په دغه وخت کې ذوالکفل الله دې ته را لګلې وو یو نهر دغه په غاړه باندې جالور وته وي دغه په غاړه باندې دغه ځکه چې کوم کلی آباد و دغه ته مبعوث شوی و د کیپل بنو باندې یو بل سړی دی خو هغه د ذوالکفل نه دی هغه سې نیک سړی و څه ګناه دي شوی و بیا توبه استري والله توبه قبول کړې دی خو دانه نه د جدا دی وظنون اذ ذهب مغاظبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دې مقام کې اذ ذهب مغاظبا ظنون و تکل صاحب الهوت و توي او صاحب الهوت و تزکوي چې دا د مې په ګډه کې پاتې شوی دی يونس عليه الصلاه والسلام مغاظبا د غصه روانو نو چاته غصه وو وای دا غصه و خپل قوم ته دا وته تبلیغ وکړو نو هغه خبره نه منله نو چې نه منله نو دا وته د خپل طرف نه اعلان وکړو چې درې ورځې بعد تاسو باندې عذاب راځي دا اعلان و د خپل اجتهاد کړو او بیا الله له ده ته حکم نو کړی چې ته هجرت وکړه وزه له دې علاقې نه دی ایسته په خپل طبیعت باندې ست روان شو غصه و دی خپل قوم ته چا وایي چې مغاظبا لربه الله ته غصه و نو الله ته غصه کېدی نه شي د خو کوپر دی وي نه دا د الله د پاره غصه مغاظبا لربه د خپل رب د پاره غصه و د خپل قوم سره خو د بل سورانو نه خو دا
عبادت نه کوو جو د دې وجینا مشرکانو پزون الا نقدر علیه د ګمانو الا نقدر علیه د لن نقدر علیه چا من دا کړی نام چې دا ګمان شو چې رمون به د باندې قدرت بیا نه مومو د خیال شو چې الله به ما باندې قادر نه شي چې ما راونی شي وته خدیدو او خیال له چې ما به الله راونی نه شي خدا ما نه ټیک نه دا د خطا دا پیغمبر نه د عام مؤمن په مبارکه مودا خبره نشو کولای چې دا خیال له چې الله به ما راونی نه شي پیغمبر څنګه خبره وکړه د نقدره صحیح معنی چې د نوغه د تنگی معنی دا پزون الا النزیق علیه الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر تنگول نو د مطلب دا وو چې الله ما منی ست تنگ سیارانه ولی که زلاړ شم به اجازه نو خیر دې ما براونه نسی مال به سزا رانه کی دا معنی کړی دا د یونس علیه السلام په واقعي چې غور وشین د یونس علیه السلام نه درې خطاګانې شوې درې یو دا چې د کوم اعلان کړی دی نو دی د خپل اجتهاد باندې کړی اعلان دا تعالی نه ویلی چې اعلان وکا دا نه مفسرینو خبرې دی خو زه خلاصه کوم دوی مدار چې د خپل قوم نه وتونو الله وته نه ویلی چې هجرت وکا بغیر د اجازت نه هجرت وکو او درېم نمبر خبره دا وا چې کله د قوم نه عذاب واپس لاړو الله وته حکم وکړو چې قوم ته واپس ورشو دی قوم ته واپس لاړو بیا وختو کشته ته وسته لاړو دا درې خطاګانې دي شبیر احمد عثماني چې دا د دې اردو په دې شارحین مفسرین قرآنو کې ډېر محتاط مفسر دی د قرآن نو دغه قصه چې څنګه کړی دا به قشانتی ته زه وکم دی وایي چې ان کو شهرینینوا کی طرف مبعوث فرمایا تھا یونس علیہ السلام نے ان کو بت پرستی سے روکا اور حق کی طرف بلایا وہ ماننے والے کہاں تھے روز بروز ان کا عناد و تمرد ترقی کرتا رہا آخر کا آخر بد دعا کی اور قوم کے حرکات سے خپا ہو کر غصے میں برے ہوئے شہر سے نکل گئے حکم الہی کا انتظار نہ کیا اور وعدہ کر گئے کہ 3 دن بعد تم پر عذاب آئے گا ان کے نکل جانے کے بعد قوم کو یقین ہوا کہ نبی کی بد دعا خالی نہیں جائے گی کچھ آثار بھی عذاب کے دے کے ہوں گے گھبرا کر سب لوگ بچوں اور جانور سمیت باہر جنگل میں چلے گئے اور ماؤں کو بچوں سے جدا کر دیا دے وئی چی اور حضرت یونس کو تلاش کرنے لگے تو ان کے ارشاد پر کاربن ہو چی دے وکڑن ادھر یونس علیہ السلام بستی سے نکل کر جماعت کے ساتھ کشتی پر سوار ہوئے وہ کشتی غرق ہونے لگی کشتی والوں نے بوجھ ہلکا کرنے کے لیے ارادہ کیا کہ ایک آدمی کو نیچے پھینک دے وہ یہ دیکھ کر یونس علیہ السلام دریا میں کود پڑا فوراً ایک مچھلی آ کر نکل گئی بیا وہی چی اپنی خطا کا اعتراف کیا کہ بے شک میں نے جلدی کی کہ تیرے حکم کا انتظار کیا بدون بستی والوں کو چھوڑ کر نکل کھڑا ہوا یونس علیہ السلام کی یہ غلطی اجتہادی تھی جو امت کے حق میں معاف ہے مگر انبیاء کی تربیت و تہذیب دوسرے لوگوں سے ممتاز ہوتی ہے جس معاملے میں وہی آنے کی امید ہو بدون انتظار کیے قوم کو چھوڑ کر چلا جانا ایک نبی کے شان کے لائق نہ تھا اسی نامناسب بات پر داروگیر شروع ہو گئی آخر توبہ کے بعد نجات ملی مچھلی نے کنارے پر آ کر اگل دیا اور اس بستی کی طرف صحیح و سالم واپس کیے گئے یعنی یہ خیال کیا کہ ہم اس حرکت پر کوئی داروگیر نہ کریں گے یا ایسی طرح نکل کر بھاگا جسے کوئی یوں سمجھ کر جائے کہ اب ہم اس کو پکڑ نہ سکیں گے گویا بستی سے نکل کر ہماری قدرت سے ہی نکل گیا یہ مطلب نہیں کہ معاذ اللہ یونس علیہ السلام پھر واقعی ایسا سمجھ لیتے ایسا خیال تو ایک آدنا مومن بھی نہیں کر سکتا دے جسے روان ہو جسے منڈے والا ستاو بھی دا خیال ہو چلا کہ دے وہ سوچی ماں بس وہ گنہ نہیں سی اللہ ماں نشی نہیں ہوئے خو یو خبر ادا گورے پزون اللہ نقدر علیہ ترجمے دی سے کڑی دا پھر سمجھا کہ ہم نہ پکڑ سکیں گے اس کو دادا خیال داشو چی بس ممک دے انہیں نیوے شو اقا مانے کڑی دا کم مانے چی خطرناک دا او دا مانا مبتی شبی سے مم کڑی دا چی ہم اس کو نہ پکڑ سکیں گے چی ممک دے انہیں نیوے شو او چی در نقدر سوک دا مانا کئی چی را ممک دے انہیں نیوے شو وی دا سڑا بھی کافیر کی گی مبتی شبی سے ملی گلی دی او مانا ام دا قشنتی دی ولی گلی دا بارحال لا تعبیر دے خبیا تفسیر وضاحت شبی رحمت سے کڑا چی دسی روانو چی ستا با بیدا خیال لکا دی چی دا خیالی چی را ما با بیا سوک انہیں نیسی اللہ ما بگینی انہیں نیسی سبب بھی دا خیال ریسی وایوز و ازنا دار اب بہن مسنی دروان تار ہم الرحمین پس تجبنا لہو مد دعا قبول کرب کا شب نامہ بھی من ذر در کو ددی نم گا چ کم دد تکلیف رس دل و اتینا ہو اہل ہو مثل ہو معهم رحمت من عندنا ور کو دد اہل و داغی مثل رحمت ددی سرا
د وجه د رحمت خپل نه د خپل طرف نه و ذکر علی العابدین او دا یادا شو د پاره د عبادت کوونکو اسماعیل علیہ السلام ادریس علیہ السلام او ذلکی بل کل من الصابرین دا ټول صبر کوونکو نو و ادخلناهم داخل رم دی لره په رحمتینا په خپل رحمت کې انه من الصالحین دی د نه کانو پړه لګیو وزنونی او هغه مئی والا از ذهب مغاظبا چې کله لاړو غوسه پس ځون نه د ګمان شو الله نقدر علیه چې موږ به د باندې تنگستی ارانه ولو پنا دا په ظلمات आवाज او په تیروږي الله الہ الا انت سبحانك چنشت دے مل معبود سوا دا غن پاکی دا تالر انی کنتو من الظالمین زیم دا ظالمانونا جا ظلم کون کنا ظلم ویلے کی کمی کون کتا دگا جب دی خبر کرانا کمی شوی دا مالا مخ کیوار راوا تنو پکار او ذراو تما پس تجبنا لہو مونگ دا دعا قبول کرو و نجیناہو من الغم و خلاص ہم قود دے غمنا و کذالک ننجی المؤمنین دا غرنگی مخلاصی ورکو مومنانو تا امام سیوتی و حدیث نقل کرده ده سعید بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نا چه من دعا بی دعا یونس استجیب لہو چه کم سڑے آغا دعا کم چه یونس علیہ السلام کرده ده وکی نو ده دعا قبلی گی چه بس سخت مشکل کی گیر شی او لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا دعا وی اللہ دا دعا قبلی و زکریہ و یاد کا زکریہ علیہ السلام ازنا دا ربہو چه کل آواز کو اخفل رب دا ربی لا تذرنی فردن اے اللہ مپردے مبیازی وانتا خیر الوارثین و تخوارث ورکون کئے پس تجبنا لہو مونگ دا دعا قبل اکلا و حبنا لہو یحیا اوم بخودتا یحیا علیہ السلام و اسلحنا لہو زوجہو او بیبیم قابل اکلا دا بچو اکو بڑی شوی وا دا بچو ہم قابل اکلا نو کہے دے ہزوان شوی انہم دا احکام القرآن چی دے دا مولانا جمیل سے دلی کلی دے چی دے ہزوان شوی والا اسلحنا لہو زوجہو انہم کانو یسارعون بالخیرات دی اوچ جلدی کول د نیکی په کارونو کې موږ را بللو په رغبت سره او په ير سره او دی او عجزی کون کې یو رغبت ته یو رحبت ده او یو خشوع ده رغبت ویل کېږي طلب الشیء المحمود چې یو سړی خصیص غواړي او رحبت ویل کېږي الخوف من الشیء المرهوب چې دا یره کول لا غشینه چې دا غینه سړی لیره ورزی او سړی دی ځان ساتي او خضوع چې دینو دا نوع تذلل لله عز وجل وسخ والخضوع والذل بين يدي سبحانه وتعالى من اعظم مقامات العبادت صالح پوزان وی چې دا خضوع چې دا د رب مخیره دا د عبادت اعلی درجه دا ويدعوننا وربل لهم رغبا فمن سرا ورغبا وفرحبا فير سرا وكانوا لنا خاشين ودي ومتعجز كون کی والتي احسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وجعلناها وابنها ايه للعالمين او په دې قران کریم کې تذکره وکي د هغه زنانه احسنت فرجها د فرج معنی جمهور علما کړي د شرمګا هغه زنانه چې هغه خپل شرمګا پاکه ساتلی و او مولانا اشرف علی ته نه سي وای چې د فرج چې دنو دلته ګرا ګریوان ته وای چې خپل ګریوان پاک ساتلی و او د کینای د عفت نو د صفای نه ځنه بالکل پاک ساتلی و فنفخنا فيه من روحنا نو په دې باندې ګریوان کې مونږ خپل روح پکو امر دا الله او دا او د زوی مونږ نه خد مخلوقات د پاره وګرځولا ان هاذه امتکم امته واحده دا امت یو امت ته اسلام دین او شریعت یو ده چې معنی دا ده چې الملت واحده والرب واحد والانبیاء علیهم السلام متفقون علیها وهؤلاء البعداء جعلوا امر الدين الواحد قطعا د دې دیننو سره واقعده بنیاد چې د یو د آدم علی السلام نو والا تر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې سمرا عقاید چې د پیغمبرانو یو دی د دې رب یو دی را لګون کې د شریعت یو دی خو لیکن دې خلکو د خپل ځان نه بګي تقسیم کړي دی و هي ملت جميع الانبياء چې دا یو امت ده وانا ربكم زستاسو ربي ما په دې مقام کې سوال لا پیدا کیږي چې حدیث کې راضي نبی علیہ السلام فرمایي ستف طریق امتی علی اثنین و سبعین فرقه زما امت خو به دوه ویا درې ویا ډلې کیږي نو څه معنا ده پرې خبره سوچ کوي نو علامه نشاپوري معنی دا کړی دا چې د دې معنی دا ده چې دا دوه درې ویا ډلې چې کمی دي نو دا په دې امت کې دن نه دا د امت نه بار نه دي د دې درې ویا ډلو کې دا ټول درې ویا ډلې دوه ویا یا درې ویا ډلې دا ټول دا اسلام دے دا مسلمانان دی دے کافر مو آئے کہ معتزلی دی او که خوارج دی او که شیعگان دی علامہ نشاپوری دا خبری مطلب دار چی دا ټول بدی ملت واحده کی دن دی دا مسلمانان دی دا بار نه دی گمراہ وئی پاسقان وئی جہنم ته بزی بیا به روزی او زل خو کم از کم د اسلام نه بار نه دی یعنی دا 72 وانه ډلی ټولی مسلمانان دی دایمه نه
او دویم مطلب د دې آسان دی غداره چې دا امتی واحده ده په کار نه و چې تاسو اختلاف کړی وي. خو نبی علیه الصلاۃ والسلام خبر ورکړی دی. نبی علیه السلام سے صفت نه رکړی چې تاسو دوه ویاډلو ته تقسیم شي. دا نبی علیه السلام خبر ورکړی دا به تقسیمیږي. نو ملت هم یو دی، رب یو دی، کعبه یو ده، قرآن یو دی، نو تاسو ولې تقسیمیږئ؟ لکه څنګه چې اقبال د دې خبرې ګیله کړې ده، دا مطلب مې دی. په کار دا و چې دوی تقسیم شوي نه وي، خو لیکن خلک تقسیم شو. والتي احسنت فرجها غزنانه چې پاکه ساتلو غریوان خپل فن پخنا فيها من روحنا نم بوکو باغی کې خپل حکم وجعلنا هو غرزول دا زنانه وابنها وزوی دا غی آیت للعالمین نخد پاره د مخلوقات ان هذه امتكم امه واحده استاسو د دې امت دین یو دی وانا ربكم فاعبدون وز استاسو رب یم جماع عبادت وکي وتقطع امرهم بينهم دی تقسیم کړه دا خپل خبره په خپل منس کې کل الینا راجون دا ټول به مون ترازی فمن يعمل من الصالحات جاء جنك عملوك هو مؤمن ود مؤمن ده فلا كفران لسعيه دا کوشش بنا شکری ونه چی دا کوشش بزای نه شي دا کوشش بزای نه شي وان له كاتبون وملكون کی د خبر لرا وحرام على قريه اهلكناها انهم لا يرجعون دا حرام على قريه د دې ایت کریمه دو معنی کې دیش یو معنی دا ده چې حرام په معنی د واجب باندې دی او لا یرجعون په معنی د لا یتوبون سره دی. یو معنی دا ده چې و حرام او لازم ده علی قریه په کم کلی باندې اهلکناها چې موږ هلاکو نو لا یرجعون دی توبه نو باسي د کم کلی چې موږ د تباه کولو د کم کلی د ورانولو موږ فیصله وکړو نو د کلی باندې لازم ده چې دوی به توبه نو باسي. لا یرجعون په معنی د لا یتوبون سره دی. دویمه معنا د دې دا شوی دا چې دا حرام په معنا د ناممکن او د ممتنع سره دی. دا نشي کېدای په یو کلی باندې اهلکناها چې موږ هلاکو او انهم لا يرجون ګنې دې موږ ترا نشي چې کم کله زه هلاکم نو دا به موږ له راضي بل طرف ته نشي تلل. ته بوله بیا سزا نور ورکوم جهنم ته بولیږي. نو حرام لازم ده لا قريه تن په یو کلی باندې اهلکناها چې موږ هلاکو انهم لا يرجون چې ګنې دې موږ ته واپس را نشي خامخا به موږ ترازي. او یی دا معنی چا کړی ده چې دا خبره لازمه ده چې موږ کوم کله هلاک نه انهم لا يرجعون الی الدنیا دی دنیا ته واپس نه جوړ دل هلاک شو هلاک شي بیا به دنیا ته راضی. حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج حتی جواب څه دی؟ وای دا حتی جواب نشته. دا اصل کې وقت رب الوعد الحق سره دی. وقت رب الوعد الحق حتى اذا فتحت ياجوج وماجوج یو جواب چا دا کړي او چا ویلی دي چې دا وو په زائد دی او معنی دا ده چې حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها بشانت وو په زائد دی. نو معنی دا ده چې کله چې دروازه بیرته شي او دیوال لا بیرته شي ياجوج وماجوج براوزي په هغه وخت کې چې کله دا دروازه او دا غر بیرته شي دا کم صدی سکندری چې دی چې دا د دو غرونو په منځ کې د وسپنې دیوال کړی دی په دې باندې چې کله د رب فیصله راشي نو دا به راوار دی چې دا راواچي نو دا ټول د دوی هغې نه راوځي. او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا دومره ډیر دي چې کله په قیامت کې اعلان وشي. مفتی شفیع صاحب تفسیر سره دا روایتونه ذکر کړي علامه ابن کثیر خو د هغې خلاصې ذکر کړي چې دیو دومره ډیر دي چې حدیث کې راځي چې دا نبی علیه السلام الله به آدم علیه السلام ته وچې د جهنم حصہ د انسانانو نه جدا کړه. ابو چې څومره و چې په زرو کې نه یو کم زر جهنم دپاره جوړ کړ. ابو چې الله دا څوک پاتې ټول به جهنم ته ځي. نو صحابو ته پوښتنه نبی علیه السلام ویل چې تاسو او د یاجوج ماجوج حساب یو او د یو کم زر دی. لکه یو چې تاسو نه نو یو کم زر کسان داغو نه دي. هغو دومره په شمار کې سیوا دي. او دې شي دي چې په یو ځای باندې را روانې ته به چې دا رابهیږي د برنه و چې په بحیرې تبرې باندې کله دي راپورې وځي که نه نو دا اوبه به دې چې پاک اسکلي چې شاته پسې راځي هغې به وي چې یاره پخوا دلته چېرته اوبه به یې دی داسې به دا اوبه پاک اسکلي. او دا هم صحیح حدیث دی چې بره به غشې گزار کړي الله به ورته د بره نه سره راواچوي. او دغه چې دی دا عیسی علیه السلام سره د ملګرو دا به په تور باندې به دوی پناه اخیستي بیا به سوال وکړي چې الله دا ختم کړي دوی به مړه شي چې دوی راکوزېږي نو په ځمکه به کېږي د قدم د ایښودو ځای به نه وي ټول به دا پراته وي. الله جل جلاله به یو قسم له مارغان راولېږي دوی به د هغې به مارغان به پورته کوي او د الله په علم کې ځای کې به واچوي دا ځمکه به دې بالکل صفا شي. نو دغه ځای وایي عبدالله ابن مسعود فرمایي چې د یاجوج ماجوج د راوتو نه وروسته قیامت به دسي لکه چې یوخه ده او د هغې به ګډه باندې بچی دی
او خلق اغه ته بتم دي چیر نن لنګي سبا لنګي د قرنګي وسې قیامت نزدې راځي. الله فرمای چی وای حتا اذا پوتحت کله چیر ابیر تکله چی یاجوج او ماجوج وهم من كل حدب ينسلون دی به هر ډېر ډېر کین را خوېږي وخت رب الوعد الحق ونزدې بشي وعده هغه. فاذا هي شاخصه ناګهانه به حیران ابصار الذين نظروا دا کسانو کپرو چې کوپرې کړې ده او وای بشي اویل نه افسوس دې موږ لره قد کنا به غفلت من هذا موږ په غفلت کې د دینه بل کنا ظالمين موږ ظالمان. انکم تاسو چې و ما تعبدون او چې تاسو عبادت کوئ من دون الله سوا د الله نه حسب جهنم دا خشاک د جهنم دی انتم لها واردون تاسو به د جهنم تور کوځيږئ. انکم وما تعبدون من دون اللہ تاسو تاسو سشی عبادت کوئی دا خشاک دا جہنم دیان تم لہا واردون تاسو بور کزے گئی. لو کانک دا استاسو معبودان آلیہتن و رشا خدایان و ما وردو دیو بجہنم تنورت لے و کلن فیا خالدون دیو بکی ہمیشہ پراتی دا معبودان سر دا عبیدان و پراتی. لهم فيها زفير لديو بارب کی عناری وهم فيها لا يسمعون لديو بکی دیو بل آوازون ناوری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو ځل ورغه خانه کعبه ته تفسیر کبیر کی امام رازی نقل کړي دا سنادی دا مشران د قریشو ناسو د غلطه دا بیٹرنی کمزوری شوې دا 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 پکې ونه دا مشران د قریشو ناسو وای دا آیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایو چې دا تاسو تاسو د چا عبادت کوئ دا به تاسو جهنم ته ځي پراته به پکې. نو ابن زبعری په نوم باندې یو سړی دی وای هغه ویلا چې زه نه وم ګینې ما به ته ویلی وای. نو راغی نبی علیہ السلام ته ویل چې ته وای چې دا کم خسان عبادت کوي د چا عبادت کوي دواړه به جهنم ته ځي. نو دا عیسایان خو د عیسی علیہ السلام عبادت کوي عیسایان عیسی علیہ السلام جهنم ته ځي. نو دا آیت نازل شو چې ان الذين سبقت لهم من الحسنى كم کسان چې مخکې نه دغه لپاره فیصله د جنت تل اولئک انها مبعدون دا د جهنم نه لري استه شي. لا يسمعون دغه نیکان خلق نه بوري حسیسه کشار د جهنم وهم فی مشتهت انفسهم او دیو په هغه سکه چې خوخی به نفسونه دیو خالدون همیشه به وي. لا يحزنهم الفزع الاکبر نه بغم جن کې دیو لره هیبت لوی هغه چې شپېلې وهلې شي او دوی مش پہلے خلق را پاسینو د نیکان خلق باندې بدایې را نهي وتتلقاهم الملائکه مخامخ برازي وت پرشته و هادا یومکم الذی کنتم توعدون دا غورز چې تاسو سره په وعده کې ده شو د دې یوم نتوی لا يحزنهم الفزع الاکبر سره لګي په کوم ورځ باندې غم جن کې په کوم ورځ باندې چې موږ راغوند کو اسمان لرا لکه راغونډول د کاتب دی لیل کتب خطون لرا په خواجه بکل خلقو خط ولیکو کنه به به دې سره غونډو دي شي. الله پرمې د اسمانونو په زده قشان دا غونډم دي. نو دغه ورځ باندې چې دا د هیبت لیو ورځ ده دیو بنغم جن کیږي او دا خبره چا کړي سجل هغه رجستر ته وي چې باقي نمونه یا حکمونه لیکل کیږي او کم روایت کې چې دا راغلي دي چې سجل چې دا د یو کاتب نو نبی صلی الله علیه وسلم له دغه لیکل دا وہی به لیکل. نو دغه روایت خطا ده. ابن جریر وی لا یعرف فی الصحابه احد اسمه السجل په صحابه کرامو کې سجل نومې صحابي نه دی تیر شوی او ډیر لوی ډلې د محدثین ویل چې دا روایت موضوعی دی لکه شیخ مزی هغه ویلی دی ابن تیمیه رحمت الله علیه ویلی دی ابن کثیر دا روایت رد کړی دی شیخ شعیب برناوت وی سند یې ضعیف دی او لم یکن رسول الله صلی الله علیه وسلم کاتب فی مکه په مکه کې د نبی علیه السلام کاتب نو دغه روایت خطا دی. نو یوم نتوی السما په کمرزو چې موږ راغونډ کو اسمان لره په شان تر غونډولو کاتب خط لره کما بد انا اول خلق نه گسن چې موږ شروع کړی و دا اول ځل به دا کول نعید هو نو بیا به را واپس کو وعدن علینا دا وعده په موږ باندې دا انا کنا فاعلین موږ کوون کې د دې کاریو. ولقد كتبنا فی الزبور من بعد الذکر کده ذکر نه مراد توراتی. نو د زبور نه مراد هغه ټول کتابونه دي کوم چې د تورات نه ورسته نازل شوی دي چې موږ لیکلی وو په زبور کې پس د تورات نه. نو د تورات نه وروسته چې کنا نازل شوی دی قران دی انجیل دی او زبور دی د درې وانو ته بیا وای او یا که د ذکر نه مراد لوحی محفوظی نو بیا د زبور نه مراد ټول آسمانی کتابونه دي او دا خمانه د ماری په قران کې لګلی. ولقد كتبنا ملکلی او پی زبوری په دې آسمانی کتابونو کې من بعد ذکر پس د لوح محفوظ نه ځکه دې آسمانی کتابونه دا خبره د لوح محفوظ نه راتلی چې ان الارض يرثها عبادي الصالحون چې د زمکه
میراث د دې اخلي زما بندیان نیکان ان به هذا لبلاغ لقوم عابدین پدې کې تبلیغ دې د قوم د پاره چې هغه عبادت کوي ان قران کریم د تبلیغ کتاب دې و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین ته هم نه را لګل مگر رحمت دې د پاره د عالمینو. ابن قیم سے وای چې نبی علیہ السلام رحمت دې د عالمینو د پاره. سوال به دا پیدا شي نبی علیہ السلام دراتلو دوی په ډېر خلکو عذابونه رااله وای نبی علیہ السلام دغه د پاره رحمت خو هغه قبول نکو که قبول کړي خو به دغه د پاره رحمت وای نو دا چې دیو قبول نکو نو د دیو د نه منلو د وجنه عذاب راغلی د نبی علیہ السلام د وجنه عذاب نه دی راغلی. قل انما یوها الی انما الهکم الہ واحد چی الہ تاسو یو الہ دی بهاله انتم مسلمون یا تاسو یو مسلمانان فان تولوا کدا صبح واړو په خود اذن فقل اذنتکم علی سواء اعلان کوم تاسو ته برابر و ان ادری ما ته بنشته قریبون ام بعید ما توعدون چی نزیده کلری د هغه چې تاسو سره وعده کیږي هغه اقتربه کی چې کوم قریب دی هغه معنی خدا ده چې تیر شوی زمانه ډیره ده د دنیا او آئندہ قیامت تلگ زمانہ پاتی رہا دلتا دا مطلب دی چیرہ میاش پاتی رہا قیامت رات تو دو پاتی رہی کال پاتی رہی لسکال پاتی رہی شلکال پاتی رہی دا مطلب دی نبی علیہ السلام دا اعلان او ہر تبلیغی بدا اعلان کئی خچا تا با روزی نخی چی دو مر روزی پاتی رہی ہر مجدون او پلان کی او پلان کی دو مر دقا کڑی دیو چا دا خبری اتری بسوک نگئی انہو یعلم الجہر من القول و یعلم ما تکتمون دا اللہ پویگی پخکار خبرو بانی و پپٹو بانی آغا چی تاسوی پٹوئی و این آدری ما تا پتہ نشتے لعلہ فتنت لکم کی دیشی چی داستاوز دا پار امتحانی و پیدوی دی وقت پوری قالا پیغمبر ویل رب حکم بالحق اے رب پیسل راولی گی حقا و ربنا الرحمن و رب زمگ رحمان ذات دے المستعانو چی مدد دی غختل شوی دے علا ما تصفون پا برداش دا حق سکی چی تاسوی بیانوئی استاد چې کوم د کوبر او د شیخ خبرې کوي دا برداشت کول خو ګران دي کنه خو زه به برداشت کوم مجبوري مې دنو خو د الله نه وزې امداد غواړم چې رحم الله صبر راکي. اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت علی ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اسنا عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره.